माता परun یو سړی وی چې مولانا صاحب تا په نوخار کې یو خبره کړې و چې الحمد لفظ حمد الله ولید خپل تعریف د پاره غوړه ما ورته وی چې لفظ حمد په تعریفونو کې د دین اوچت لفظ د چا د تعریف کول د پاره بل نشته نو چې څنګه الله اوچت ته دا سه ځان د پاره انتخاب د اوچت لفظ کړي دی چې داغه تعریف پیو کړي مولانا ابوالکلام آزاد د دې په ضمن کې لیکلي دي چې تعریف همیشه د حسن جہاں حسن موجود ہو تو نگاہ عشق کیوں نہ چه حسن وی نو نگاہ د عشق با اغا طرف تا خامخ نو د عشق نگاہ میں شد پارا حسن طرف تا بیا پا عشق کی کتا سو خیالو کی دو قسم یو روٹی خلاص عاشقان او یو په صحیح معنو کې عاشقان روٹی خلاص عاشقان تا او ما غوندې سړی توای لکه د اپریل کې د رحمان بابا سالګره کې نو د روٹی خلاص وی صفاتونه شروع کړي پرون یو وزیرم پکې صفت کړو چې بڑے صوفی شاعر تھے انہوں نے اسلام کو بڑے عجیب و غریب انداز میں پیش کیا ہے استاد سکار دے دا رحمان بابا دا صفتونو سر رحمان بابا ہوئی چی کسوکرا کاندی قسم پا کردگار کسوکرا کاندی قسم پا کردگار کب پکور کی یا درہم لرم یا دینار قرآن راواخ لئی چلاس پکے دا چه زما پکور کی نا درہم شتاو نا دینار کسوکرا کاندی قسم پا کردگار کب پکور کیا درہم لرم یا دینار دا خلق دا دی اہل ندی بالکل چھے دا رحمان بابا پا سالگروں کے خبریوں کی یا داغ تصوف او داغ درویشی خلق تپیش کی ہمیشہ د پار شان داغ دی اغا سڑے پیش کئی چی پر روپے کی یو ٹیڑی پیسہ کو پاغلار تلے یو ٹیڑی اب صحیح مانو کیا عاشق صحیح مانو نو اغا عاشقو منگا آسی کو سڑا بھی روٹی خلاص کی خود یار متعلق ما پتا پسداس پن جامے رنگڑی ما پتا پسداس پن جامے رنگڑے تلابیا پما گماند نام ننگڑی اس اثر دے پسنگین خاطر ناشو کہ ہر سو میں مسلے در پس لنکڑے تو پا عشق علماء دروغ جل بولا تو پا عشق علماء دروغ جن بولا کہ یو بل ہم حس ما غند ملنکڑے داد سوک تر سنگ ناستی نپوئی گم چه خبر در رحمان سر پا جنگڑی خود دی قماش خود ہو بہو داشو چه اے عاقل غگونی سماتا
مرګل پریدي سړې خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهان بتالا شوایم تا تا ډېرې ماته کړې مړې د قبر جانو چې د قبر بین لیدل هچاتا دا فرعونیان د زمانی کی اب دوی توی چې د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهان بتالا شوایم تا تا ډېرې ماتې کړې مړې د قبر جانو چې د قبر بین لیدل هچاتا بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا خدا شو پجوندینه توبه وباس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشه مولا تا خدا شو نو موږ هم د دې قابل یو چې داغه نو موالو دنیا مسلمانه دنیا کې درې سړي کې مولانا روم ډاکټر اقبال او رحمان اقبال ولی په اسمان کې ګرځي زکه چې په عزتمن قوم کې پیدا مولانا روم ولی اسمان سره خبرې کوي زکه چې عزتمن قوم کې پیدا رحمان بابا ولی قبر د چرسیانو ډیپو دی زکه چې په بی عزت قوم کې پیدا پښتون بلا دنیا کې څه قوم دا زموږ مشران وای مینګه پښتانه مینګه پښتانه زه مینګه پښتانه پښتون سي پښتون خټول مر په پردو غلو غړي پښتون خو خالد ابن ولید چې دا پښتانه داغه د اولاد داوا کوي خدای دې هغه په مونږ نه شرمای مونږ داغه اولاد چاته د خالد ابن ولید په بدن یو انچای زیاده سينو چا د تورو د غشو نه وته او چې مړ کېده په خپل کټ کې نو خدای ته وی چې یال په بدن مې یو انچای زیاده جوړ نشتا ټول د تورو د غشو نه وته نو خدای پاغه کې دې مړ نه کما او چې وجنه نو د بے غیرتای په مرګ مې اوس وجه کټ پوزي کې هو بے غیرت مړ کی خالد ابن ولید خو هغه شه پښتانه په څه کې مړی لګي په دې علاقه کې دریم سلورم کې استه لګیاله په ودونو کې جډه دي کیږي سړی په کې مړی او شرمې دلو دا کلاشن کوپ هم دغه لاغست دي چې په پردي واده کې با دزه کوي او پردي بچي او ماشومان بوج نه یو څوک بدر تسوي نه جی الا ګولا وجي واده کې ولګي الا ګولا وجي واده کې ولګي تم وایا بلم وایا پردای مورې بورا کړه پردای خزه کونډه کړه او هاي خیر دی واده کې دا کار کیږي ولې دا ملک تاسو په کپره مورشه خبره مې دې پورې کولا چې یو صحیح مانو کې عاشقان وي او یو روټي خلاص عاشقان نو ماته وی چې د موجوده حکومت ته بد ولې وای مالدار روټي خلاص عاشقان کدا د عالمگیر بادشاہ غوندې بادشاہي د دوه اول سره بزوي چې په تسپو به ما د دم مدي ویلې اول سره فتاوی عالمگیری علماء ولا جوړ کړه او د ټول ملک نظام په دې یو فتاوا باندې بچلې د ټول ملک د عالمگیر بادشاہ غوندې بادشاہي خو په فتاوی عالمگیری چلے دی شو او پاکستان په فتاوی عالمگیری نشي چلے دی
تمام ملکونه سعودي عرب غوندې ملک چې کعبه او مدینه پکې ده اخو په فتاوی علمگیری او په قران او حدیث چلے دی شي او پاکستان کې ټول کافر دي چې پرورو په دې باندې اسلام راځي یکدم په نشی راتله ځکه چې دی مسلمانان شوي لاندې نو آغاز د دیر نه وشو مبارک شدیر والا آغاز تاسو د ملک نه د اسلام شدا په پاکستان کې بل زیاړو د سړی توب وو چې د ملکن ډیویژن نه د اسلام آغاز اوس نن چترال والا بیان ورکړی دی چې مونږ لدیم قاضیان مقرر دا درد نباد ہر کار کی د قرآن او حدیث درد چکم د یو مسلمان پڑھ کے پکار دے د دوی ډکی نشته زما د محبوب الله زما د محبوب قانون بوي زبد خدای عاشقم زبد محمد رسول الله عاشقم او د قرآن غنده او د حدیث نبوی غنده قانون با موجود ہوئی او زبا پا پاکستان کے پا تعزیرات ہند باندے او تعزیرات انڈیا او د لارڈ می کالے پا قانون فیصلے کوم زما پا دے عاشقہ دلانت د یار د پارا خلق سر پا داو لگئی کنے لگئی یار د پارا خلق سر پا داو لگئی زوائم کتب اخپلو ارادو کی مخلص او ستچ دا چپ خلاوئے او داستا ایمانی که د پاکستان عوام قرآن او حدیث نبوی سره نه چلی په دغه ولګو د جوارګرو غوندې د عمل تباہ خده خو قانون قرآن په دغه ولګو که د پاکستان عوام قرآن او حدیث سره نشي چلے دے الله دی ملت ژوندۍ پاتې نکی طوفان دی پراشي چې ټول تباہ داسې ملک وجود څه پیدا شو د داسې ملک وجود لعنت ته چې کوم ملک قرآن او حدیث سره نشي چلی دا بیا ملک نه دی دا قوم نه دی دا بیا یو عظیم لعنت دی او د اسلام په تندي یو لعنتی داغ دا خوه بدرا بانی بسیار خوه بدرا پاکستان ټوله دنیا او اسلام چلی عوامو کوئی چې اسلام دې د ملک قانون شي د پاکستان خزي وای چې د ملک قانون د اسلام کیږي نه ځکه چې مونږ به بیا په چار دیوالای کې کېلې خزي نو په دې ملک کې خزي اسلام را وستل نه غواړي او مونږ خزي داسې زایله دالا سکه دا د خزو برواګان چې دي دا چا خزي چې بار ګرځي دا د خزو ټټوان و اسلام کې جلباب لفظ چې راغلی دی نو صادر ته مراد دی دا اوسنی چې کوم صادر خزي په سره وې دا جلباب نه ک صادر مراد والے ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن چې قران ویلي دي دې سره بس چل کې ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن دې سره بس چل کې قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم دې سره بس چل کې وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن دې سره بس چل کتوې دې صادر نه مراد دا چادریانی دي چې دغه ګډو په سر کړی دي دې آیاتونو سره بس چل کې
اب بلا خبره ده چې ملک مجتهدین هم ډیر اجتهاد دروازې کولاو دي لکه دا شورا کې چې کوم مولیان اغستی شورا کې چې مولیان اغستی دي نو دوی او رو بالکل را روان وتخلق دي دانو خېجا هو غله ناس تو صدا د اسلام آباد پس خردي وها کم وخت تاسو سوچو کوي په دې ملک موږ یو شورا یو درې منبران نور اغستی چې هغه کې زموږ د پیښور یو خزه هم ده خزه تاسو ټول پیژ یعنی پاکستان کې اسلام راتله دغه خزه ته پاتې دابا پندای تزیه والته په اسلام آغاز یو شرم نه دی چې مونږ به شرمېږو یو شرم ارو خدای قدرت چې الله د سړی په کمیش د سکار د لاسه کیږي چې په شرمي چې الله یې په کمیش عزیزانو عرض میں داو چې دار سبکی او ما تیار بلا دا یرا را تدادا چې په کومه زمانہ کې چې دین سره ټوکې شروع شوي دین سره لوبې شروع شوي دي دین خلکو شاته غرزولې ده نو آسمانی آفت پر راغله ایران کې ولې په زرګونو خلک کې مشو ولې کې مشو د خمینی په شکل کې په باندې طوفان ولې راغی او زرګونه خلک کې ما ولې زکه چې دین نه باغیا ایران هغه غل په سر تپل چې یورپ شاته کړي امریکا شاته کړي و د ایران خزو هغه لباس کا سوکتلی نو درته معلوم نو عذاب پر راغه د چا په بادشاہي کې چیو اغل بیا زمکه زین ورکول زمکه زین ورکول سګوره لکه ماسل نشتا ما ته ګور بادشاہ بیا د ایران دسیو چې زمکه ولا زه نه ورکو اندازه عزیزانو عرب ملکونه زتله ما د سمندر په کنارا یو کنارا باندې کربونه روپای لګیدلې کربونه هغه کناره چې را کټ کړی دا نو بنگلو او موټر والاو د خزو د پاره تفریقا جوړ کړ نو د جمعې په ورځ زبذات خود تله خزي او سړی بربند پکې لامبي تمارانی ساو زتارک دا اورېدو درته نه ویم د لیدو ده او ټول مسلمانان کابل وګورئ نن پکې اور ولې بل ولې پکې اور بل د کابل مین خار چو دیدار سنه بے نیاز درس نن کا کابل کی روس غند عظیم طاقت را ټینګ ده دا د افغانستان د قبایلی مسلمانانو برکت ده دا په غرونو کې دا لوی لوی ګیرو والا او لوی لوی پټکو والا د دوی برکت ته چې دوی روس غند عظیم طاقت سلور 15 کالو شو چرې سار کړ تاسو خیال را کینی خاریو نه اسلام وت
پیښور او پاکستان دیم دا حال پیښور کې وګورئ مازیګر صدر روډ باندې صدر روډ پیژنئ صدر روډ باندې مازیګر چلار شي صدر روډ باندې د خزو او د جنکو تماشې لاهور وګورئ پنډه اسلام آباد وګورئ اسلام آباد کراچۍ وګورئ دغه سیده الله په عظیم قهر په لپیټ کې وا تاسو وګورئ چې مونږ که تاسو دا وایئ چې زه پلانې خراب دی زه خو خیم زما خزه خدا زما بچی خدي نه بنی اسرائیل باندې چې عذاب راغی ځوانان پکې بیزوګان شو او سپینګری پکې د خنزیر په شکل ما ته تعجب چې یا الله دې بوډاګانو څه ګناه کړی ده چې دا د خنزیر په شکل مفسرین وایي چې د سپینګیرو عذاب د ځوانانو نه سخت زکه شو چې دې سپینګیرو په خپل خو نیکان لیکن بل سړی به د بدای نه منې کوي پله منځونه کوا بل سړی د ګناه نه منې کوا نو چې عذاب راشي کبل بيزو شي نو زو تب خنزیران کی تاسو دا خیال مکوئ چې زه دې کوم زمونځونه کوم دنیا ټوله ته یې دې د پاره چې تبم لا تړل سپي کوتک به پلاس کی او دا خلق به ګډي او چیلای وي چا پسې به منډه وهي څوک به په لخت وای څوک به رئیساره څوک کپری وته پوګه کې به خپل منزل مقصود ته ورسي زما عزیزان عرض می دا چې دا زما د کور خبره نه ده دا قران ویل کنتم خیر امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر الله وی تاسو پیدا دې د پاره چې نور خلق به د بدو کارونو نه منې کوي او د نیکای به خلق ته امر کوي پاکستان کې وګوره د شپې په 1 بجا کابلای سره ودرېګا او تماشا وکا د سړو نه خزي ډېرې روزي د سینما دا سینماګانې دي د چا دا سینماګانې دا هغه چا دي چې د بوټو په وخت کې به چغې والے کړونو مونږ به نظام اسلام غواړو حکومت ته درخواستونه ورکړي جی ټیکټونه ارزان دي مونږ ته د بلیک په کلی چګي دا 2 روپو ټیکټ جی 15 روپے په بلیک دا د سټ مارې ځامن اخلي په 15 روپے په بلیکونو یې که جمعات لتیانا غواړي په کور د امیر صاحب بمرا غورځي تاسو پوه شئ د دې قوم حشر بچي د دې قوم انجام بچي نو عرض میں دا عزیزانو چې بره طرف نه دا توقع مکوا چې د ملک قانون با دوی رښتیا اسلام نه امید نشته ما ته یقین نشته چې مونږ با د پاکستان قانون کې دا وګورو چې واقعي قران ده او واقعي حدیث د جناب محمد رسول ازانو تاسو ته ورس ز لاس کې مې وبني ولي او ام یا الله وبرکا یا الله وبرکا یا الله وبرکا تاسو ټول بوای چې خدای دې بنیاد وباسه لاس کې دې کټورې نیولې دی او یا الله وبرکا یا الله وبرکا خپلې ته کوس کا چې وب په ملونو کې نخکاری
او زوم چې یا الله وبراکا نو زه حق بجانب زکه وبنش او چې لاس کې ما کټورې نیولې په قادرم سکلم شم خلیته او چتولم شم او بیا ولم چې یا الله وبراکا دې کې زه حق بجانب. عزیزانو کده پاکستان عوام وای چې یا الله د ملک قانون قرآن کا حدیث کا شریعت محمدی کا نو حق بجانب. لیکن کده پاکستان برسر اقتدار طبقہ وای چې یا الله ملک میں قانون اسلام کا کر دیں نو تا حق بجانب نه زکه چې ستا په وس کې دي په یو سکند کې د ټول ملک قانون چې ده کده ملکن ډیویژن قانون اسلامی کې دی شي نو د صوبه سرحدم کې دی شي د پنجابم کې دی شي د سندم کې دی شي د بلوچستان. ولی سندیان مسلمانان نه دي پنجابیان مسلمانان نه دي بلوچیان مسلمانان نه دي دا ټول موږ نه خو مسلمانان. نو زما عزیزانو ټوکې مکو خدای ته وګوره ټوکې مکو. هغه سیلاب چې نن کم په نور ملکونو راغلی دی خدا نه خواسته چې سیلاب په موږ رانشي. دا د خدای عظیم قهر چې زمون په سر د روس ولاړ 4.5 ځل ستاد سرحداتو خلاف ورزی وشوا 4.5 ځل نو که 451 بار دا سراوړې د په دې سرحد بیا وڅ خو تاسو ته وای چې وای کریا کې لای بات سن کے تے ہوشیار نوی کریا کې لای بات سن کے تے ہوشیار نوی اندھیریاں سن رات نیندر سی بیدار نوی منگنا وی شفاعتا بلکہ تے تیار روی تے مسلوی کتاب دا تو رو شرید بندے وچ. عزیزانو کم سڑے چے دا خوڑ پا منس کی ادوی ایس پتہ نہ لگی چے خوڑ بکل رازی کراغے نوڑے بے غرق بئی. کم سڑے چے دا خوڑ پا کنارہ باندی ہوئی او وی خموی اغا چرم خور نشیوڑے نو منگ دا خور پا منس کم یو او دم یو کو بس خدا تاستا داغی مشیران او ایڈوائزرانو مغا خلق دے چی دا چا دلاسا بٹو غرق شوے دا چا دلاسا یحییٰ خان غرق شوے دا چا دلاسا ایوب خان غرق شوے دے او مغا چندال چوکری تینا گیر چا پیر دی او خدای دې دتم خیر. تاسو پوه شوي په خبره باندې عرض مې داو تاسو ته وای چې سو پورې زمونږ او د حکومت تعلق دی اسلامی نظام د پاره چې زمونږ بدن کېمه کې مشینو هر کېمه بم چغي وای چې د ملک قانون قرآن پکار چې مسلمانی او چې نه بلا تور اور کوي ارکه سو پورې چې د بهر ملک او د پاکستان د زمکه تعلق پیدا شي یا اندراد عام مونږ له تخلیق اگر چې دوی ورته ډیره مای وي او ډیره لوی پلیته آندو ککی دی ورته مای ډیره وي نیایم ورته ویلا ترور او چرته کی کمال ام تخنیق دیکھو ادام تخنیق لگا نمڑکی گو خو بخامه او چې مړکی گو با
نو ایمان بدا سے ساته چې د ملک د زمکه او د خارجه جارحیت سوال پیدا شي نو په خپل زمکه با سر قربانی کول ته تیار زکا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي حب الوطن من الایمان حب الوطن من الایمان د وطن مینا چې د ایمان مینا چا سره چې د وطن مینا نو هغه سره به د ایمان مینا اگر چې دوی سره نور حربي نشتا اوس ما تقریر چې وکمنو ملک میں انتشار پہلانے کے دفعے میں گرفتار کر دیا گیا اور اشتعال انگیز تقریر کرنے پولیس پکے 16 MP کی کیس رجسٹر کی اشتعال انگیز منگا اشتعال انگیز ہوتا سو یہ یونیورسٹی کی جوسی اشتعال انگیز ہوتے ہی 1800 دی تنخواہ دا 18000 دی په خزه خرچ ته دا انبر سرای میخه دی چې ساتلی دا 18000 پاغه خرچ دی دا نور ورته کم ځنه پیدا کې اشتعال انگیز خو تاسو یې او ګن کپانو او د ملک غدارانو د ملک دشمنان زه اشتعال انگیزی مچ ترنن روزي پوری وظیفه او سړی روټای خورم په باندې وخت تیروم زه اشتعال انگیزی اشتعال انگیز خو تاسو یې په یو پتلونګي کې راشي چې بیا نوکرای نه زی درې ورځې سامانونه پټرکونو کې چلی مونږ اشتعال انگیز پشپیته کاله په خبر کې دی یو کور نه دویم کور نه پیدا کړي مونږ ا کورم ټیکس والا اور پسیزي اور راځي هر کاله بدا جی هر کاله بتا سو درخواست کوي معافي ده پر خدای تاسو تباہ او برباد چا سره چې ټیکسونه دی غي سره هم کنیکشن چنګوړي یو کور په دې تیمر غړې کې کوډلې دي پاغي تا 100 روپے ټیکسونه لګي نو مونږ نه دا ټیکس دې می خود پاره 14 ارب روپے سالانه د خزو خرچ دی خز 11 ارب روپے سالانه د سیګریټو خرچ خدای چې څومره کروڑ روپے سالانه د بیهوده دزو خرچ دا کارتوسونه چي ملک خود تباہ غریب نه ټیکس په چونګي باندې صاحب کا چرګوټه تیرین درته ګر کپان کینولي دا د چونګي ګر کپ دا ټیکي چا سره وګورئ عرب پتیانو سره د چونګي ټیکا عرب پتیان چرګوټه تیرای بوډای را روان کړي چې ګوړ او چای می نشتا دا چرګوټه خرڅوم چې ګوړ او چای پیوالم اغه لم دا ګر کپان او بدمعشانه په دې سرکونو درولې دي او دا غینم سما غونډګردي شورو ده سه بدمعشي ده غونډګان دي بس کوته کې ورته وځي غږ څوک که زه غږ نشم کوله زه چې د چا بنده ما خو غږ کولی شي که نشي کولی یو جرنیلو یو غریب رانیولی ما ورته پرېږده وی جی د ډېر رانه کړی مال ګوره څوک چې نن تړلو یا وهل کا ګوره څوک چې نن تړلو یا وهل کا پیخ بپا غوشی چی بتڑلم با وحلکا کنن زلاس نیولی تا تا پیشم او تڑیمم او وحیمم یو رز بدا سراشی چی تبم چا تا پیشی او غزاد بتڑلم کولیش یو وحلبم کولیش اللہ سوک دے داغا طاقت پا مخ کی چی بیا سرو چت کی جزم سویل سلیمان علیہ السلام مارغان رو وقت راشی کار میں ټول مارغان راغ دا هد هد ورته وی مولا چرګ په سره دا سه سړای دا دی دا ډیر سات پسرا دی وختونه اونیو دا سویل ډیچ کوله چرتا ورکلی امرغ ورته لو سلیمان دا غورز نو یریگا چستا غند زرګونه بادشاہان باورته پیشوی
دا غورز نو یریگا چستا غندی زرگونا بادشاہ لولکونا بورتا پیشوی زما خود ډوران کو داسې دا وخت د ما نراخ ک سليمان عليه السلام پریخو او بیوش ډېر سات پس مارغه رونی وسینې سره ولګ ورته او هدا ما معاف کا او هدا ما معاف کان کد قیامت پورزه استاد دی وختو په سر کې سليمان نیو شنو څوک به اخلاص وي څوک به او دود ورته سليمان تا یکدم زرو نیوم لک خپل صفائی کولو ته خو بده پرېخه یکدم مرغه غوندې رونی خبره ته هم پرېده لکه اوس مونږ بلکې خبره ته پرېخو غب غب پولیس تاډر چوش اس اگی کی عقل چر تو سوائے چې داس پایان چی د بارډر د ملیشه داس پایان چی دی دا په بل قهر اخته دي تنخوا چې والی لار شي دو دروازو نه بارا پالګر ناشتي نو پالګر لا 15 پاور کی نو پالګور چوهو لګورز کې بتاولدار نور 15 پاور کی اوهو سورج پاتې دي او پسې بتانه دارم مړه ها ډي ای جی تی چې کور ترازی تنخواه ته پالګر اغستی د تشتو خزه ورته تنخواه دې تکړه یا پالګر لمه ورکا لګو ورځو کې ډي ای جی کېګم او خزه زب جرنیل متب بیا د سیب خزه دا قمقل ورته چې ویني صاحب دې تنګور چالکا دا مولا دې معزز دې شریف دې لک پشربنا دا سټیلا بدر کی چې ال تبد لړک ماوه خدانو تماشا به تاسم کوي ان شاء الله خورز بنګوري خورز کم سړی کی چې د انسانيت ماده نه د شرافت ماده نه کم سړی کی چې اخلاق نو هغه ټول عمر تیر شي په خورز په تیرون شي خورز ورته نه خورز خو اخلاق پسې ګرځي خورز خ شرافت پسې ګرځي خورز خ انسانيت پسې ګرځي تاسو پوه شئ نو عزم داو چې یو ورځ به زستا جواب نشم کوله زتا ته نشم ویلې زما شاته چې کوم طاقت ته اخو ویلې دسه بده رونی سي چې نست نابود په دې پاکستان کې افسر را سره لاندې وته مالې وی ماته وی زما لاس قدر ته ولګېدو ټول عمر بروټای خوندر نک ما ورته ستالاس ویلو مال زما د اخلت تیار شکن تو پد کپ دې ولګېدې په هوا کې به مارغان غوخي وی زبتا سره ګورم مال په آرام کېنا ما سره د لیدو په ارمان ډېر سره وکړي پاکستان او دیش کالو امید رال اسمان تو خطا سردلان دی رو غرزیده نیست و نابود زیر و زبر شو نام و نشانم پاتے نشر دا بجلیگر مولا ستارون مغسی پوگا لگی دلی دی خاورو لده امزان دا لوی لوی نوابان لوی لوی غطائک دا لوی لوی سنداگان و دې به مونږ تیکا تیکا کوي هغوی مې تیکا تیکا ولید او زه نیغ ګرځم تاسو پوه شئ نو عرض مې داو چې زما کې هیڅ کمال نشته نه میای نه سید نه پیرم الله مې د موجوده پیرانو نه پامان کې دا د جیبونو ګڼ کپان دا ځان ته خلق په سجدو اچون پتور بلا واله په مزدورای دي چې کومې پیسې ګټلې دي کم بخت خزه او بچي چې د چا رزق پتا فرض دی اغیله نه وړي او دی روټي خلاص لا انت خدای په قهر وا سبلا وا دلته یو دې قسم په خدای دې
19 लाख रुपए दाغه په فکس ډیپازټ کې پرتی دي د سود په کاته خلق ورته سجدیم لګي لا سنم سپي 19 लाख دغه ګر کپتوب نه دی الله ما اوس نه میاګان پکې لا چاره وست وای خدای ته وګوره دلته یو وی چې د ګردی غوث نو سه ما ورته چې ګوره ګردی غوث یو خسړی او نیک سړی تیر شوی او زه د آدم علی السلام نو سه نو آدم علی السلام پیغمبر او زه دا غن وسیم نو میتان زما رتبه اوچته ته دا سه خسړی نو سه او زه پیغمبر کہ دری راہ فلا ابن فلا چیزیں نیست نسب سے شئی قرآن کو وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ د اسرافیل شپیلای چې وغږیږي الله وی فلا انصاب بینهم نسبونه بن پکاري او نه بد نسب متعلق سوال کیږي چې ته د چا زوی وې ار سړی له خپل خپل پندو کې پسروي ار سړی له کل انسان الزمناه طائره في عنقه وكل انسان ار انسان لبا خپل خپل کاټ په غاړه کې زوړند وي پلانې زوی د پلاني دا خبر به نو زه اسنه د غرونو یو پریده زنګلی غری خوار بیلما صرف دادا چې سمي ویلي دا می ایمان دی چې خدمت زما د ملک په تاریخ کې مولا نه دی پیدا شوی زه پکې مولا شوی خدای ته ویلي چې یا الله سدي چې را باندې زده کړی د وینا توفیق را نو د وینا توفیق بیا د سره کړی دی چې شاید چې په صوبه سرحد کې به بل چاله نه تاسو پوه شئ زما عزیزانو عرض می داو چې ما تاسو ته الله په عمل کولو صحیح مسلمانان کې د پکار دین نټو کې ندي جوړول پکار باقی چې وخت راغې د ملت اسلامیه په ناموس د جنگ وخت راغې الله دې مال او تاسو له توفیق راکړي چې غشي زمونږ پسینو کې نو په اسلام راوستو کې ناکام شي چې و سلیکشن بشي راوسته بده آیا د دې ملک مسلمانان د قران او د حدیث فیصله نه غواړي کته ډېر خلق داسي دي نو ډېر خلق داسي هم شته کله چې د مارشل الله قوانینو خلاف ورزي کړي دا تاسو په جیلونو کې اچولې دي د مارشل الله خلاف کړي تاسو په کوړو والی دي نو چا چې د قران خلاف په کوړو یو او په جیل کې واچي اسی یو اصولی خبره ده کله انساني قانون خلاف چا کړی دا جیل ته تللی د انساني قانون خلاف ورزي چا کړی په کوړو والے شوی دی نو چې په ملک قانون د قران شي او د هغه خلاف ورزي چا وکړه نو کوړې نه تاله بیا مرګم روا عزیزانو خبره ده چې هغه خلق په پاکستان کې با څنګه دا رائے ورکی چې د مل قانون دی قران شي د چا خزي چې شپه او ورځ بربندي د چا لوړه چې شپه او ورځ بربندي ګرځي ایخو که اسلام رازم دیوال به ورته وي او ټیلې به ورکوي ځکه چې هلته ښځو نه مجبور او دوه خبرې
یا خوبا د زلزلو آفت په دې ملک راځي او دا به غرقي د دې ملک آثار ما ته داسې ښکاري ځکه چې د خدای نه بغاوت حد د هر دمتوب انتها وشوه. تاسو د شپې وګورئ دا د سوټمارې زامن چې د دې میوزیک سنټرو باندې د دوی لمبر نه او د جمعې په شپه بیا دوی بربند فلمونه او ټوله شپه وي سیار ته ناست. نو قوم د قوم چې ټوله شپه ډمتوب ته ناست دي د خدای قهر چې راشي قوم د قوم به ټول تباه کړي. څوک وي سیارونو ته ناست امریکا چې خپکیږي په هیروین باندې نو څه زورم ورپسې لګولی دی رانی صحیح چاله دا خراب شي او جناب محمد رسول الله چې په میوزیک سنټرو خپکیږي پاغیم یو ورځم چاپوانه چولا او روم نه نیول. خدای چې په کوم دمتوب او کنجرتوب خپکیږي ما ډورونی نیو چې ستاسو په اختیار کې دي او امریکا چې په څه شي خپکیږي هغه د پارم څه ډور دوک شروع کړي دغه هم خدای ګوري. د دې تپوس بم کیږي چې زما نوم چې څه شي تاسو وګورئ په دې ریډیوګانو او ټلویزیونونو کې دبلې بغږیږي او د خدای او د رسول نوم به ورسره راځي دوپړو باجو سره. خدای دې دا خلق په خورس په سړاند کی چې دمه نشي راوسته قوالیان براولي وي بدا سوچه چیزونه وي په دې خار کې ورته وي چې سچیا چیزاں کانته سچیا چیزاں دا د مشرک بچي د مشرکان وې سچیا چیزاں کانته یعنی د خدای نامه دبلو باجو سره. حضرت عمر یو ډولکی आवाज واورید د سرود وګونو کې ګوتې ورکړې چې دا आवाज چرته اورېدې شي التم لعنت وره. نن ار کور لعنت ته کنه ار دکان لعنت ته کنه हर बाजार लानत उसे के पलानत के सौदा अपने पलानत के रवान पलानत के कचैस के पलानत के करोटा खुरे पलानत के नंद पाकिस्तानियान टोल जन पलानत टोल माश जिंदगी दे लानत او पलिता दे खजाना नु چې خزه تا ګوره نو ګورم لعنت او چې دغه نه څوک پیدا شي عام لعنتی حرامي بیا ګرځه په مسلم پبلک سکول مسلم کانوینٹ سکول پلانې سکول لکه هغه ورځ مې خپل عزیزانو ته ما لکه تاسو خو دغه وایي چې دا سبق د مدرسې وي او د پاره د پیسې وي په جنت کې به ځای نه په دوزخ کې بغوته وي نو مالوس کوم جنکو لم په غرونو کې سکولونه جوړ کړه ولا کانو لمم پتلونګي ورغوستي دي او د کلینه بډډېره تراولې انګريزای ویلو ده اے شرمېدلو تاسو په کوم خپلوي چې شبک د مدرسې وي او د پاره د پیسې وي اے شرمېر جنکو لمو وردیانه ورغوستي پاکستان د جنکو کرکټ ټیم جوړ کړي اکی ټیم ابل اورځي په اخبار کې فوټوانو نو جنکو نه الکان جوړ کړي اغا کیانه کيو ملک کی تشہیر کیږي چې د جنکو کپ دې کې څه دې هغه سيزونه وګړي
تاسو خیال راغی نو عزیزانو خبره مې دا وه چې دا زمونږ خبرې خودي زړې او په دغه زړو خبرو مونږ به دا وایو چې آخرت ښه کوو آخرت ماخرت نشته آرام کې په دغه د کارغانو په ټونګو خدای راستي که نه زه جنت ته لاړ شم او نه تاسو تللی شئ جنتونه نشته دا خیال دی چې راغی صاحب جمعې مونځ دې وکړ او مساله دې په اوږه اچولې ده او لوی مسواک دې په جیب کې ټومبلی دی او څه چل دی راغی جنتونه به هلوي چې ښځې کنټرول کوي جنتونه به هلوي چې لوڼه کنټرول کوي زامن کنټرول کوي زمونږ د زامنو بیړې تباه دي زمونږ د لوڼو بیړې تباه دي زه دې وایم که نه چې زه مولا ما زه دا ګناه نه کوم معاشره به مې ټوله داسي چې زه به نشم بیمار به تپوس له به درشم ټي وي به درته لګېدلي و بیا ګوره ټیپ ریکارډ به درته لګېدلی دبلې به پکې غږېږي درځم مړی له به درځمه صاحب به خبیث مړې جنازه به دې لازمن کوم زه به نشم بچ کې پلیت ډنډ چې یو طرف ته خو سړی به تې ځان بچ کړي او چې ټول ملک پلیت ډنډ شي نو څنګه به ځان بچ کړي اوس خو ملک پلیت ډنډ دی معززانو علاج بل نشتا علاج قرآنی نظام دے او مضبوط قانون دے علاج بل دا قتل علاج برسریام رو باسا چارماری دا زنا علاج برسریام رو باسا او سنگسار کا دغلا علاج برسریام رو باسا او لاس تپرے کا تو گورا چې دا عمل ټکی کی کنه دمه پسې دا دبلیغ نو ماته اسه مزه لته مالک ته سکار کې ویجز فنکار نو زه اوس په دې دوکا کولم چې دا فنکار ګینه سړیر لوي مال خام فنکار راځي فنکار نو ساچ زما په مخ کې دا چې کوم کړي شي چې ګینه د مولانا فضل پورا نه پیژندل چې دا جم دا فنکاران دي والکا دمتوب سخکر نه دی چې د چا په سر کې وشي او نه لکای دا چې ورپسې وشي دم هغې ته وایي چې څوک د ډمانو کار تاسو وایي په ایمان چې دمې پسې دبلې غږوي یا ډمې سره باجه غږوي یا دوپړی غږوي د هغه شکل او زمونږ د دې سفید پوشو شکلونو کې څه فرق شته دا معززین چې دي دا معززین دا د جنډه بازار اجراګان دوی شکل او دا غي شکل تاو د دوی لباس او دا غوي لباس تاو په خوا به د شریف سړی داسې جامه وه چې په لاره به تېرېدو خلقو باندې به هیبت راغی چې معزز سړی تېرېږي اوس د شریف او د کنجر د شریف او د رزیل هیڅ تمیز نه دی کشتا تاسو وګورئ د ټي وي او د سینما ډمې او د شریفانو زمونږ ښځې دا چې په لار رواني دا پته لګي چې دی کې شریفه کومه ده او رزیله کومه ده دا پته لګي نو عزیزانو عرض مې دا و چې پلیت ډنډ یو طرف دی خو سړی به تې ځان بچ کړي او چې ټول نظام پلیت ځان به کوم ځای بچ کړي معاشره ټوله پلیته زمان خبره مې دې پورې کوله چې یو دعا ما په شپږ میاشتې کې زده کړې تا په شپږ منټه نه دي لګولي نو ته به الله الصمد الرحمن الرحیم باندې څه پوهېږې وی جوړې دې په مخ د فراق خو نکړې لارې جوړې دې په مخ د فراق خو نکړې لارې ته په کوم دلیل زما د مینې داوادار
دومره دې نه دي جړلي ما پسې چې دې مخکې دې ولې جوړې شي د اوښو بیا زما د مینې دعوت څنګه د مینې دعوت هغه څوک کوي چې د چا په مخ کې اوښې لارې زما عزیزانو دا زمونږ د منځونو نظام که زمونږ د روجو نظام وګورو که زمونږ د حج او د زکات نظام وګورو که زمونږ د جهاد نظام وګورو جهاد لوی تفصیل فی الحال وګورئ روس ولی په کابل قبضه کړی ده زمونږ د لاس زمونږ د غلطو پالیسو د لاس د حکمرانانو د غلط رویې د لاس اوس په جنگ ور سره څوک په جنگ ور سره هغه څوک دي چې کوم په غرونو کې او په کلو کې د کابل به اوسېده او هغه زوړ ایمان د 1400 کالو پکې که خیال وکړي د بازار پولاو خواره او برنج خواره لا په جنگ شوي نه دي هغه زاړه لوی ګیرې غټ بریتونه ملې په پړو تړلې او نن د روس غوندې عظیم طاقت یې ایثار کړی دی عزیزانو دا د هغه زوړ ایمان برکت روس نن په دنیا کې یو لوی طاقت چې امریکا هم تیری هغه دې خوارو زارو لرګي توپ سره جنگولو والاو روس غوندې عظیم طاقت ایثار کړی هغه شپته بی بی سی تفسیره کړ د روس دومره ټینکونه خراب کړو 200 روسیان مردار کړو دا اریان چې دا بیانی هغه چل رسول الله صلی الله علیه وسلم شګر واغسته او داسې د کافرو طرف ته وش الله ورته وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى ولایت د شګو یو ضرب غشه جوړیږي او د دوی سینې به پیسوي تاسو خیال را عزیزانو عرض میں داو چې جهاد په مسلمان کې هغه پوره ده چې د جهاد ماده د مسلمان په زندګۍ کې نو بیام کامل مسلمان نه دی بیام مسلمان به څوی چې د شپې ودکی وای بیا الله په دې کټ پوزي ما ته مرګ منصیب کاوه خدای ما چې مړکه نو په جنگ کې مې د کافرو سره شهید کا که په دې شپه د خپل مرګ مرشم الله به په قیامت کې د شهیدانو پټولي کوي نن مسلمان د مادینه د جهاد سپیرټ د حکومتونو د غلطي پالیسی په وجه و ایس مسلمان ملک هغه خپل رعیت کې د جهاد ماده نه پیدا کړي د جهاد ټریننګ ولا نه ورکړي تاسو پوښ نن مسلمان خوار ولی تبا ولی غرق ولی عرب ملکونه وګور انتها دا بالکل داغي دا بے ضایع خرچونو کو ستا پاکستان تراشی ټپوسان په 3 لک روپے ټپوسته کسره دا مارغان بازان باز په 3 لک دا دسه چل دی لکه خریله سو پیر دعاو کی چې یا الله دا ناوي دا خرناوي او بنارسای په واچي او لاندې ته خړای اوس باز یو مردار جانور دی په باز یعنی یو سړی ما ته قسم وخړو چې یو باز ما 3 ځله خرڅ کړ تله دې 3 لک روپے التنبیا را تختیدلې دې بیا دې مالک کرا دې
بیا 3 لک خرڅ کړي بیا راغله بیا 3 لک خرڅ کړي یعنی 3 لک روپے په یو ماغه 3 لک روپے د 3 روسیانو سینه سورې کی کنه کی 3 لک ز ابو زیبی ته تلو منمانا داغي هغه انټيليجنس والا تاسو کو چې ته په سمیشن راغله ځکه چې د مسلمان ملک انټيليجنس صرف مولا پسې ګرځي چا چې د ملک بیړه تباہ کړه هغه پسې نه ګرځي د ملک بیړې خو هغه خلق تباہ کې چې پرونه د روټای درک نه لګېدو او نن په 45 लाख روپے بنگلو کې د یونیورسيټي د ملک بیړې هغه مولا څه کړی خدای دې پټانا څه کړی که مولا څه کړی مولا خدا ملک په اسلام آباد غواړي نو چې څوک ملک د اسلام آباد غواړي د خزو حیا او پرده غواړي هغه دې کیس رجسٹر کیس نه چې د 500 په ګورګورو مې وخې جاي کنه والله کذبي چې زدوی پرې نه په دغه خزو پسې به هم لګیایم په دې زامنو پسې به هم لګیایم په دا لورو پسې به هم لګیایم چې سو پورې دا خزې په کورونو کې کینولې او ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح برسردار کہیں گے تو یو سړی دی ورځې به مړ کېږي عمر دم داسې شم چې حق مې په خوله کې یو مرګ راله راشي دا مې خدای ته ویلي چې حق وایم او ساره نه وي ما د پاره مرګ مقدر دی زه به یو ورځې مړ کېږم استاسو دعا برکت دی چې څه مې په دې اړه راغلي دي والله که مې پرېښي دي ورډزوالي مې دي هر څه چې کېږي بیا به زما عزیزانو سوچ وکړئ دا خبرې ګورئ د ټوکو نه دي زما دې په خدای قسم چې تا د خدای نظام په خپل ځان په خپل کور په خپلو بچو حاوی نه کړ داسې به لاس مروړې او د تخت لار به دې نه لنډ رئیسار چې په قبر کې شي تختېدی شي کم خبر پرون راته چاوي چې دا لارې کنو ډېرې سختې دي مال بچیا هغه سختي نه مه یریږه چې تېرېدونکي هغه سختي نه یریږه چې نه تېرېدونکي د خدای رانیول داسې سختي به وي چا به نه تېرېږي نه به مرې او نه به ژوندی پاتې کېدی دنیا سختۍ خو به تېرې شي وایه د آخرت کې سختۍ نو عرض مې دا عزیزان چې قرآن کریم اولنی آیاتونه اقرأ باسم ربک الذی خلق چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نازلېدل شروع تاسو ټول ته پرورولای اپیل کوم پرورولای به حیثیت تاسو د یو کشر جمعتونو کې امامان شتا طالبان شتا علما شتا ماسختنی که سحر مانځنه روز کوي وخت ولا برابر کی او دا منځونه صحیح کوي که زه در کې اوس یو را پاسوم او در باندې تیر کما څومره د شرم خبره چې نه در را پاسوم در کې یو څومره بده خبره او چې خدای درته وایي چې تا مال کوم درخواست کړو ته ویل په خپل پړاو کا تا ما ته درخواست کړو چې اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم پرموس کې ته خدای ته درخواست والله وی دا خپل درخواست ته پړاو کې چې تا مال په کې څه دي نو عزیزانو دا منځونو الفاظ صحیح الفاظ بیا معنی د کول شروع کړي
یو سبحان معنا درته زوس کولای شم ټول نور خبرې ډېری هغه مشکله سبحانك اللهم دا سبحانك اللهم په اصل کې سبحانك یا الله دا عربي قانون دی سبحانك ورپسې یا الله قانون د عربیت دا دی چې یا الله نه یې لري شو او د یې په بدل کې میم راوړې شو په اخر کې خو هغه میم چې کوم مشدد دی یعنی شد والا میم یو زور دی یو زیر دی یو پیخ دی یو غړوندې دی یو شد شدغه درې خونګو والا مشدد دی نو یې لري شو او د یې په بدل کې میم راوړې شو خو میم مشدد نو سبحانك یا الله نا څه شي جوړ سبحانك اللهم دا ولی فائدہ دا سبحانك یا الله پاکی د تعالی را اے خدا پاکی د تعالی را اے خدا عزیزان یو بلټی باندې جب عادت چوزگار فلار روانه سبحان الله سبحان الله سبحان الله دا خپل وظیفه جوړه کړي ډېرو عذابونو نه بچ ډېرو مصیبتونو نه بچ ډېرو غدا خلک چې زموږ سپه ناس ته ټول ورځ غاب سپه پکې ناس دي خلکو دې خلک ته ګوره سپي پکې ناس غپا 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 چې پلار روان شي لته مو تیزونه مچ سبا یعنی په دې سره کې څه ګورم کنه دي خلکو چې خدا خوار وسمسا کړ لکه دا خرچ په مستی راشي کنه لته مو تیزونه دا شرمې دي لس پښتانه چې پلار رواني لګي تماشا وکړه لتی بمو زونه بمو توپونه بمو ګنډېرو ګوتای به اغستی لکه د خره غوندې شخوند بمو څوک بکینو یو طرف ته کینا ودرېګا سپینګری پکې وګوره صاحب او 10 به مات کړی او پرتوک باغ به پلاس کې پلار برواني او 10 بمو چی یو دا نه بوډاګان سچل دا کاکا مونږ کوم جامې می پړې دې خو دینا پس بتا کې څه عقل راځي او تورا ګیره مې شو سپینا ز حیران یما تورا ګیره مې شو سپینا ز حیران یم چې رحمان لا عاقل شو نه بالغ لا وخت تیر شو ګیره سپینا شو نه راکې عقل راغی او نه بالغ دی قوم کی عقل بکلا شعور بکلا نو عزیزانو سبحانك یا الله دامانا پاکی دا تعالی را اے خدا دمر مانا ہے اس دا یہ لرشو او دا یہ پا بدل کی میم روڑے شو میم بیا مشدد میم روڑے اسے سمانا شو سبحانك اللهم پاکی دا تعالی را اے دا طول صفتن مالک خدایا یہ لرکے دو سر میم رات لو سر سمر فرق پر شکر سبحانک یا اللہ پاکی دا تعالی را اے خدایا اس پاکی دا تعالی را اے دا طول صفتن مالک خدایا تب دا خدا پہ یو صفت پسی چرتا کر دے دی یو نیم کے دا برکت تے چی دا اللہ ٹول صفتوں نے راجمہ کو استاد اخلے لے رہا ایو بزرگ ور پسی ویلی دی چی میم دسترگی دی قربان شم دا میم یو سترگی او یو اخپائی دا سی نولان دی اخپا او پاس استر میم دخپین دی لگے شما مالا دے آسان کرد جانان سخت منزلنا او می مستاخ پینا قربان
زبد یار په صفاتونو پسې چرته ګرځې ده ستا د خپې برکت ته چرته را پیدا کړ بیا سترګه د میمه د سترګې دی قربان شما ما در کی ولید د جانان ټول صفاتونه اے میمه تا د سترګې قربان شم چې ترانه یار ټول صفاتونه می پتا کی والله د مين پسترګه کې د یار ټول صفاتونه ښکار یو بیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله چې وفات کېدنو هغه له یو شیشه ورکړ ته به ډېره پریشان ہے او چې کله ډېره خپه کېدنو دی شیشه ته ګوره ما به پکې ګورې هر څه ښکار او کته اهلیت ځان کې پیدا هر څه ښکار قسم په خدای دې په دې زمکه په ژوندې ګرځي او څه بګو زلیخی یوسف لیدل او په خوب کې زلیخی یوسف لیدل او په خوب کې ما په وی خدای لیدل په خواب نه دی زلیخی خو یوسف خوب کې لیدل او په عاشق شو دا بزرګوي والله ما خپل محبوب جناب محمد رسول الله په وی خلی ارڅخ کار او کتا سترګې پیدا ارڅخ کار د څه شي نشته په دې کائنات کې چخکاری کانګرس خردبین جوړولې شي او پکې هوا او ذرات او جراثیم کته شي نو ستا سترګې خدای خردبین کولې نشي چې پزمکه ناس ته لوح محفوظ ګوري نشي کولای ناس به پزمکه او ګوري به لوح محفوظ د انګريز جوړ کړي خردبینونه دي کنه چې د زنه پستوري ښکاری او فلسفه دي کنه چې د زنه 3 کروڑ 30 लाख میل نور اوچته د زمکه 3 کروڑا اور 10 لک میلا نور اوچته تاسو تاسو غوند انسانان دي چې دا حسابونه لګول ستا د سترګې خردبین کې دي شي اور څه ورته ښکار که ټلیفون دې زنه 16 میله امریکا لري دا د انګريز جوړ کړي ټلیفون باندې خدا سے در سره خبرې کوي لکه چې مخامخ ناس نو حضرت عمر کاتیا میله لري ساریت आवाज کو چې یا ساریت الجبل تاسو ته تعجب خبره ده نو عرض میں داو چې کی عرض او کتا ځان کې اهلیت پیدا نو دعا پیلمې دی یو موز الفاظ صحیح کوي او دویم بیا د موس په ترجمه ځان پوي کوي چې ته خدای ته ولاړې چې دومره خو پويږي چې ته خدای ته څو تانه تلاړې تانهدار وغوښته څنګه راغله کاکا څه شکایت ورته وړي یا څه فریاد دی ورته څه هلکه دا سړی ګونګې دی ګونګې کاکا وای نه جی ٹھیک ہے منو څه سپای ته لړای درب الله دې بیا ساته تاسو ها اوس ته خدای ته ولاړې اهدنا الصراط المستقيم خدای درته وې څه التحيات لله والصلوات څه ربنا آتنا في الدنيا حسنه څه قل هو الله احد څه سبحان ربي الاعلى څه سبحان ربي العظيم څه خدای به څه کوي دیو جنا ځان ټیک پختنه مکه نلله الصمد ولده نلله کمال راشه چې استاد دندان ماته مو کړ دی خلدی اوم چې دا غاقونه درمل اتیا کال دي تیر شي ته اوسه پورې نلله والله باندې پوه نشو واخر دعوانا ان الحمد لله